د سهيل بايجي فرنا فرنا غار د ثور ندیم دي رشتہ دا یو کوي کنه د احساس جګري منګه د دنه فیش شاډیر خخ خبري اورید د بارکه اوري چې دا شان زمنګ مرګره دي دا غزيت وزو او بس دی وخت روټي دراغلي دی وخت منګ په اکسپوجر باندې باسو کو زه کوشش کوم چې لکه دا مو کې نه فائدہ ولا مو خلکو د زبدي ونه لګم اوري مزاغ لا اوريان د مسوي کاپي کو او بس دی وخت سهل مې غره چې پکا به شي سوې سوې په شان ولر مخ راوي